بیا بخون که چیختن طلب کنم به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام دوستان عزیز، هیلمندم چطور روغ و جور اوسی. امیدوار هستم همتان صحت و سلامت باشین. مگوتاسی ما و شما در ویدیوی قبلی به تیر ویدیو که پینزم لوست و لوستل درس پنجم صنف چهارم را با هم کار کردیم که سلیمان و عبدالرحمن خبریتری کردیم. سلیمان و عبدالرحمن با هم گفتگو کرده بودند. نن راځو امروز میاییم او شپږم لوست لولو. شپږم لوست درس ششم را با هم کار میکنیم. درس بسیار مقبول و جذاب است. مصرف، اسراف. در مورد اسراف یا مصرف زیاد درس میخوانیم. شپږم ششم لوست درس ششم ډیر زیاد لګښت مصرف زیاد یا اسراف. موخه، هدف د متن سم لوستل، درست خواندن متن، لیکل، درست نوشتن متن او د ډیر لګښت و مصرف زیاد په زیانونو به ضررهایش پوهیدل، فهمیدن به ضررهای زیاد مصرف یا هم ضررهای اسراف. ای که اسراف کار خوب است یا نیست، ای را امروز یاد میگیریم. بله، موخه هدف دیگه ما د نویو کلمو زده کول، یادگیری کلمات جدید. همداسې همین طور د پښتو ژبې زده کړه، یادگیری زبان پښتو او د ډیر لګښت په درس باندې پوهیدل و فهمیدن به درس اسراف که در درس اسراف به ما چی گفتن. پوښتنی سوالات. البته اینجا یک سوال است. پوښتنه بیجای او ډیر لګښت و مصرف زیاد په اړه در مورد څوک کی څه ویلی شي، چی گفته میتواند. د بیجای او ډیر لګښت په اړه څوک څه ویلی شي. در مورد مصرف بیجای و مصرف زیاد کسی چیزی گفته میتونه. خب ما میتونیم بگوییم که مصرف زیاد پختن نان هست، یعنی به جای 2 نان 3 نان پخته میکنیم، 1 نانش خراب میشه. به جای 2 غوری برنج ما 3 غوری برنج پخته میکنیم، و چی میشه؟ مصرف زیاد میشه. یا به جای از اینکه ما فقط 1 بیسکیت بخریم، ما میریم 2 بیسکیت میخریم که یکیش مصرف میشه و به جای اسراف میشه. پس اسراف یا مصرف بیجا این هسته که ما یک چیز رو به اندازه پخته کنیم، یک چیز رو به اندازه مصرف کنیم. یا آب را مثلا دستای ما را شستیم ولی نل آب را تو باز ماندیم، این هم اسراف میشه. پس باید این قسمت توجه کنیم، باید په دې برخه کې پام وکړو، باید د این قسمت توجه کنیم. خب، بیجای لګښت مصرف بیجای یا اسراف ښه خوب کار خوب نه دی نیست. بیجای لګښت یا اسراف ښه کار نه دی. مصرف بیجا یا اسراف کردن کار خوب نیست. د هر چیز په لګښت کې در مصرف هر چیز باید پام وشي، باید چی شود؟ توجه شود. د هر شی په لګښت کې باید پام وشي، در مصرف هر چیز باید توجه شود. د اوبو آب له اخیستلو گرفتن وروسته بعد از گرفتن آب باید نل بند شي، نل بسته شود. بعد از گرفتن آب، بعد از اینکه ما آب را از نل گرفتیم یا مثلا دستروی خودش شستیم، در گلاس آب گرفتیم میخواستیم بنوشیم، باید نل را چی کنیم؟ بسته کنیم. از اړتیا ضرورت پرته بدون ضرورت باید گروپونه و نه لګول شي. بدون ضرورت اړتیا ضرورت پرته بدون باید گروپ ها چراغ ها و نه لګول شي، روشن نشه. بدون ضرورت باید چراغ روشن نشه، گروپ روشن نشه. مثلا شما ببینید روزانه ما با گروپ ضرورت نداریم، ما روشنی که از طرف آفتاب میاد خانه ما را روشن میسازه، پس با گروپ و با برق ضرورت نیست. پس ما باید گروپ ها را خاموش کنیم، شب باز گروپ ها را چی کنیم؟ یعنی روشن کنیم. پس بدون ضرورت گروپ ها باید روشن نشه. د اسلام پاک دین هم، دین پاک اسلام هم بیجای مصرف بیجا را منع کرده است.
د اسلام پاک دین هم بی ځای مصرف منع کړی دی. دین پاک اسلام هم مصرف بیجای را منع کرده است و گفته است که شما مصرف بیجای نکنید. خب در فعالیتونو لرو. در فعالیت ها ما خانه خالی داریم. خانه خالی را با هم پر میکنیم. ببینیم چقدر درسه متوجه بودین. بیجای لگخت، آفرین، کار ندهی. مصرف بیجای کار خوب نیست. کار ندهی. در هر شی په لگخت کی باید پام وشی. در مصرف هر چیز باید توجه شود. لارتیا پرته باید څراغونه ونه لګول شي. د اینجا چی میه ونه لګول شي. موږ باید خپل لګښت ته چې وکړو، موږ باید خپل لګښت ته ښه پاملرنه وکړو. ما باید به مصرف خود خوب توجه کنیم. خوب. خب لغت داریم لګښت، مصرف، پاملرنه، توجه. دا اوس موږ د تاسې لوست ای بود درس ما و شما چې موږ تاسې ولوستل که ما و شما خواندیم. موږ تاسې د ډېر لګښت په هکله درس ولوستل. در مورد مصرف زیاد درس خواندیم یا اسراف درس خواندیم چې موږ باید د اوبو اخیستلو په وخت کې، د ډوډۍ خوړلو په وخت کې، د هر څه په کارولو کې باید چی وکړو؟ پام وکړو. ما باید در مصرف هر چیز توجه کنیم که هغه ډوډۍ ده، اگر اون نان هست، آب هست، قلم، کتابچه، هر آن چیزی که هست ما باید در مصرفش چی کنیم؟ توجه کنیم. نو که چیرته پوښتنه لري، اگر سوالی دارین کولای سی په کامنت کې له ما څخه وپوښتئ. میتونین که در کامنت باز از من سوال بکنین. تر بیا ښه وخت او هیچ تا بعد. بدرود.